Bismillahirrahmanirrahim. Kullu rane pashtaneta zrod de sala salam ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Okay, no ke nu alta rusha de tumur pasto. Para sai pasar se der pasala sara der pajabar sara zon tera unki pastana. Speaker bande. تیرو شلو کالو نا بلکہ دن ہم زیاد وقت نا بدے شار کے دتوی جوان او دتوی سرا چلن آغا چلن دوشو چا آغا دا انسانان سرا ہم ندائی دلائی دتو پشتنو پا وینو باندے خلقو دخل بینک پیسی زیادا ولے دتو پشتنو پا باندے ظلم او جبر کون کی باندے خلقو پا ربون روپے گٹلے ام دغا شار دیگی شار یو کسا یو گلی نشو پاتی تیگی دیوی پشتنی مور نزولی بی گنا بینی نشو پشتون آغا ظالمان اخفل ظلم وکا من آغا ظالمان آغا روان وران دلتا نشی گرد دلائی دا پختان آر تا تانے گردی و دی شار کسی دا ظلم جبار آغا آغا بر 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 بربریت خود پی ٹی ایم نفس سوک نشی کولائی زکا چی پشتنوز دخپل ننگ پلیٹ فارمی اندلائی دائی دخپل وطن دخپل خلقو دگتلو پلیٹ فارمی اندلائی دائی پی ٹی ایم ترسو چی پی ٹی ایم بی پا دے پختنو من نو ظلم تا چوک ورکو نی کولائی شی دا پی ٹی ایم تا پشتنو لسنو دا جبرن ورزنگ دائی زکا پختان ورسر ودر دل کراچای اولستا زیوا پشتنو دل کوام آیا پا پی ٹی ایم نا ول جواند دوازر آتلس نا ول جواند دوازر آتلس شد پی ٹی ایم جوڑ شیخ نا پس واند آیا پا دیکھم فرق ندائی فرق ندائی دیکھی دی پارا دا پی ٹی ایم زوانانو خپلے وینے ورکلے خپل شادتونے ورکل دا خڑک مرز وانان شہیدان شوال سردار عارف شہیدان شہید چو ارمان لونی شہید چو پوانک شہیدان وشوال زمون ملگرو جنونا تیر کرل خپل زانی سخت تیر کرلے خپل کام یہ دا سخت نوئیز خپل خپل سنے دا مشکل نراوی اصل ملگرو دلتا خلق زمون پشتانا پا مختلفو کی سوک شے روی سوک ورطوائی چتا جا پی ٹی ایم تور شے حال تا با بیاتا تا مشکلات جوڑ شی دا دا زی انسان دا جوند فطرت تای دای کم ام کار کوی غم و خوشی پدوارو کیوی دا دا پی ٹی ایم سرانه دا ترلی مرگ جوند دا تحریکون سرانه ترلی دا پی انسان خدای بیار آوالی دی زلط و عزت خدا پا دادا زلونو بانده پل غرزان سنبال و خط اکلا و ساته چه لگ دا پختانو دشمنانو تا دا اندازه و لگیوی چه پختانو هیچ کلا نه بیتفاقه کیگی نه سرپیتی کوی نه غلامی کرده نه یه دا چا کوی ملگرو پلو پشتنو دا دا اتفاق درس ورکے دا اتحاد درس ورکے پا دیگی شار کے پا کراچے کے منگ امن گوارو یواز دا سے امن نا چا دماکے دماکے با ہم نبی پولیس و رنجر بدا مخلق سرا زیادہ ہی نکوی نارواز سلوک بنا کوی نجائز بناور سرا کی چا چر تا انصاف نوی دا تا امن نشوی لائے چر تا چا انصاف بھی اگر تا امن بیلے شے دا پشتنو دا پارا دا دوی دا حق بشتلو دا پارا دا دوی دا انصاف بشتلو دا پارا دا یو عزتمند جوان تیرا ولو دا پارا دا یو دا احترام جوان تیرا ولو دا پارا او پا جگستر کے جوان کا ولو دا پارا با دل خپا میڑانا ولارو خط اکڑا با ورطا ولارو ایس کلا چی زمرا زور اول زمرا زور لگا ولی چی وجہ لگوی چی دا خپل وطن خبرہ کوم دا خپل لسنو خبرہ کوم سر میں قربان دائی پا دے باندے ایت پرواد چاہنے لگو I'm
هم چې تاسو دا پښتانه پی ټی ایم د دوی سره کلک ودرېږئ، دومره به دښمن ویریږي، دومره به په دښمن پرېشر زیاتېږي. تاسو چې څومره هم خپل قومي غورځنګونه خپل قومي اتحاد مضبوط ساتئ، دومره به ستاسو ژوند محفوظ وي، دومره به ستاسو عزت محفوظ وي، دومره به ستاسو احترام وي. پښتانه چې کله په اتفاق وي نو خلکو ورته خان صاحب ویل، چې کله بی اتفاقه شول بیا پټان او لطیفې درنې جوړې شولې. اوس بیا خان صاحب ته را روانه ده کیسه، اوس بیا د اتفاق ستاسو د لیدلو دپاره د خپلو پښتنو د خپلو ګلحلو پښتنو د خپلو مسافرو پښتنو سره سلام دعا وشي دې ته راغللو. باقي تقریرونه یا سپیچونه دا به شپږم تاریخ د دسمبر د دولسمې میاشتې په شپږم تاریخ به دلته په کراچۍ شي سوراګوټ شي جلسه وي. ټول هغه ته تیاری وکړئ، خواري وکړئ، په داسې تعداد سره راشئ چې جرنیلانو ته پته ولګي چې کام د چا سره وایي. طریقه سره به دا مبارزه دا د ژغورنې غورځنګ تر هغه پورې جاری وي تر څو چې ما د خپلو مشرانو سرونه نه وي ګټلي، د خپل شهیدان مو نه وي ګټلي. زموږ خاوره یې په بمونو ړنګه کړله، دومره دومره توپې به پسې راوړلې چې دیارلس دیارلس میتره بیا خولې وې. د توپې هغه راوړې وې، نن الحمدلله هغه بند شوې دي او دا به تر هغه ځایه پورې رسېږي کوم ځای کې د دوی انجام وي. شپږم تاریخ جلسې کمپین دی، هر ملګری په خپل حیثیت کې ښه په غټه توګه وچلوئ. شپږم تاریخ ته به د پښتنو غونډه وي، د وطن غونډه وي، د پښتونخوا غونډه وي، د کراچۍ په ښار کې به د مسافرو پښتنو یو د یووالي د خپلوالي او د مینې اتحاد اظهار یکجهتي وي. ټول به ورته راشئ. ډېره مننه، خدای مو خوشحاله راه، خدای مو پاک. यहाँ पर पीसीएम के जो टोपी है उसके हवाले से सिक्योरिटी वाले उसको नहीं छोड़ते हैं। आपका दौर अगर जुल्म करते हो जबर करते हो राव अनवर की तरह गुजर जाएगा। अमन की ये टोपिया कोई भी किसी भी ताकत से खत्म नहीं कर सकते हैं। आप लोगों की नियत का छोटा करना या जबर के नियत से ये काम करना आज तो करोगे लेकिन कल शायद ना कर सकोगे। जुल्म का दौर खत्म होने वाला है, अब अमन का दौर है, अब पीपीएम का दौर है। देर अमन ना फ्रेंड का सुन लो।